بسم اللہ الرحمن الرحیم گران کتن کو السلام علیکم نننی پروگرام کے زو حسن خان توستا ہر کلیب ہم گران کتن کو د 1300 ہفتو راسی منگا گورو چی پا ملک د سیکیورٹی حالات چکم دی آغا پا ورس پورس خرابی گی یو طرف تا منگا گورو بلوچستان کے پا کیچ کے بیا پا نوشکی کے بیا پا پنجگور کے حملے دلتا کے پا کرما کے دی سرا پا پیخور کے ٹارگٹ کلنگ اسلام آباد کے لاہور کے زی پا زیبان دی منگا گورو ناغا سیکیورٹی لینڈسکیپ چکم دی ٹیررزم لینڈسکیپ چکم دے آغا کلاوی کی تاکہ کیوں سوال دا دے چھ آیا منگا خدا وایو چھ دے کہ ہندوستان ملوث دے کہ دا افغانستان خبر استعمالی گی سوال دا دے چھ آیا زمنگا ادارو یا زمنگا پولیٹیکل اینڈ سیکیورٹی انسٹیٹیوشنز چکم دے یو تھریٹ انالیسس یو تھریٹ اسسمنٹ کرو چھ دا منگا پتیرہ ہفتہ دوا کی دا 150 پوری تقریباً منگا زمانان زمنگا شہیدان شو دا شانتی پہ خبر کی منگو قتل چھ پا کرسچن چکم ریلیجس لیڈرز پادری دو پادریانو باندے رنگ روڈ باندے حملو شو یو پکیو پا حق ورسی دا بل چکم دے آغا زخمی شوی دے مطلب دا دے دا کار خو زمنگا دا ادارو دے دا سکیو زگا چھ پارلیمنٹ کو خوان فارچونیلی سیکیورٹی سوزونا زمنگا نے ڈسکس کی گی پولیٹیکل لیڈرشپ خواہ خو دا دریو کالونا موجودہ حکومتوں پا دے باندے لگیا دے چھ سوک کرپٹ دے سوک غل دے سوک ڈاکو دے سوک چور دے دا خبری کی گی بل طرف تا دہشت گرد چکم دے آغا دا ملک ہر یو زی ترسی لاہور کے حملہ اسلام آباد کے حملہ پیخور کے حملہ پکویٹا کے حملہ او دا غی خکار کی گی زمنگا دا سیکیورٹی دارو لکا ینگ زمنگا لکان زوانان چی دی سپایان دی افسران دی آغی اخکار کی گی ننی پروگرام کے منگا ہم دا سوال دے چے سچویشن دے پا ملک دا سیکیورٹی سچویشن رس پورا خرابی گی بلوچ انسرجنس دا ٹی ٹی پی میلیٹنس چکم دے دا ہوئی بیا زمنگا ریسپانس ہوتا سے دے دا زمنگا ننے پروگرام دے گراؤنڈ کو دن کو دے پروگرام کے با نن ملمنو سر چے منگا کوشش دے اغدا دے چے سنٹر فار ریسرچ اینڈ سیکیورٹی اسٹڈیز امتیاز گل سے چے دا دیر وقتنا دا ملک کے پدی ریجن کے آغا سیکیورٹی لینڈسکیپ چکم دے دا ہاگے انالیسس کی پا ہاگے باندے یو منتھلی یو ایئرلی رپورٹ دا ہوئی دا ہوئی سر بخبر کو دا پاک انسٹیٹیوٹ فار پیس اسٹڈیز دا ہاگے ایگزیکٹیو ڈائریکٹر عامر رانا پا سیکیورٹی حوالے سر یو جانا پہچانا نام اکثر اخباروں کے دا ہوئی آرٹیکل دا سیکیورٹی سچویشن باندے بتا سکو رہا ہوئی بھائی زمانگا سرا اور دا شانتی سینئر جرنلسٹ تجزیہ کار حاغل ہارون رشید سے دا وقت ایڈیٹر دے دا انڈیپینڈنٹ اردو چکم ویب سائٹ دے دا ہاگے ایڈیٹر دے دی با زمانگا سر گران کتن کو دا وقت زمانگا سرا امتیاز گل سے پلائن باندے دے سیکیورٹی چکم ایگزیکٹیو ڈائریکٹر دے سنٹر فار ریسرچ اینڈ سیکیورٹی اسٹڈیز دا ہوئی سرا پا دی حوالے سرا خبرے کو امتیاز گل سے ستاسو ڈیرہ مننا منگا سرا تاسو دے پروگرام کے شرکتوں کو امتیاز گل سے سنگا چما شروع کی ہوئے چپ ملک دا 1300 ہفتوں راہ سے پا تشدد کے اضافہ شویدہ پا خاص توگا کہ منگو گورو بلوچستان کے دا 1300 پیدر پہ حملے وشوے بلوچ کم انسرجنس تھی یا سیپریٹس تھی دا غویدہ طرفا بلخواہ خیبر پختونخوا کی منگو گورو نو دا تحریک طالبان پاکستان چکم کلدن تنظیم دے دا غوی تقریباً پا دے 100 ہفتوں کے دا شلو نزیاد اٹیک شو 13 ورستا سو قتل چے کراس بارڈر کورم ایجنسی کی چکم دے التی کے پا سیکیورٹی چیک پوسٹ باندے حملوش والا کافی ڈائریکٹ حملے کی گی پا سیکیورٹی فورسز باندے بیا ملک دننا پہ خبر کے تاسو قتل چے التی کے پرنگ روڈ باندے کرسچن ریلیجس لیڈر چکمو پادری اغوی باندے اٹیک شو باغے کی پا حق ورسی دا بل چکم دے اغا زخمی دے مطلب دا دے چے پا پولیسو باندے اٹیک کی گی پا سیکیورٹی فورسز باندے نوش کی واقعہ دا غی سر دا پنجگور دا غی نسو ہفتے مخ کے دا کیچ واقعہ دا غشانتے بیا پا بھکتی کی چکم دے التی کے پا سیکیورٹی فورس باندے حملہ دے ٹول اوورال دے تا سکر چے دا سڈن دے کہ there is a pattern in it نا دا یو سڈن نہ دے بلکہ دا یو اگر مجھے جو بریونگ سچویشن دے تا جوڑے دو دا وس اگر یو پوخ مکمل شو جی وس دا غی اگر ایفیکٹ سے کم دی اگر بالکل کلیئر منگا تخکاری اکراس دا کنٹری جی السلام علیکم بالکل جی دا ډیره یو غټه ستونزه ده چې پاکستان ورسره راپیښ دی چې دا دریو هفتو کې تقریبا کم از کم 10 زمون کسان شهیدان شوي دي او زیاتره پکې فوجیان دي اف سی والا دي او دا باقاعده یو منظم کمپین دی چې دا ټي ټي پی او د دې نور کم نظریاتي مرګري چې دي هغه شروع کړی دی پاکستان خلاف او دې کې اوس زما خاطر څه شک نه دی چې هغه خلک هغه ملکونه هغه ګروپونه چې پاکستان کې امن نه غواړي پاکستان فشار مسلسل فشار لاندې ساتل غواړي هغه
دا خلک کې بلوچستان دي که ټي ټي پی والا دي هغه بیا سرګرمه کړي دي او ځکه موږ وکړه چې بلوچستان تر کیچ نه نوشکینه والا تر کورمه پورې او نورو د سابقه د فاټا علاقو کې دی یو بدامني سره راوستې ده او د هغې واضح مقصد یا واضح مقصد هم یو دی چې پاکستان کې داسې یو حالات پیدا کړي چې دلته د استحکام ختم شي او ټوله دنیا دې نه خبر شي د هغې ته دا تاثر یو میلاو شي چې پاکستان خو ډېر خطرناک ملک دی او هغې کې اوس د چا پکې انټرسټ دی دا زموږ خلکو ته هم په دې لږ فکر پکار دی ولې چې تر کومه پورې چې د بلوچستانو خبره ده کم کار چې د نوشکی کې او بل بیا کیچ کې شوی دی هغه خلک خو حتما ایران سره چې سیمه زمونږه ملاویږي هلته نه راغلي دي هلته اوسیږي که اعلی نظر دی یا د هغې نور کسان دي هغې زیاتر د هغې مرکز چې دی هغه د ایران بلوچستان دی او په دې لږ فکر پکار دی چې آیا ایران چې چاته د هند نه د چابهار پورټ دپاره دونه غټ ورته امداد میلاو شوی دی هغې به دا غواړي چې ګوادر ډیولپ شي د یو غټ پورټ په حیثیت کې نو زما خیال چې د هغې دپاره یو مشترکه یو هدف چې دی هغه بلوچستان دی چې بلوچستان کې ترقي ونه شي هغې ته امنیت را نشي او بیا چینیان چې دي که دلته څونه چې یا چینیانو نه علاوه نور څونه چې سرمایه‌کاران دي هغې دي بیا ګوادر ته او بلوچستان ته مخ ونه کړي امتیاز ګل صاحب دا په یو بلوچستان کې د وایلنس کې چې د زیاتې راغې په داسې موقع باندې چې یو خو د سی پیک حوالې سره اکټیویټیز روانو پرایم منسټر چې کوم دی هغه چاینا ته روانو او هم په هغه ورځ باندې د لکه د نوشکی او د پنجګور دا واقعاتو شو نو یو خو تاسو چې څنګه ووې چې د دې ټارګټ اصل هم دغه دی چې یاره دلته کې ترقي ونشي او په دې کې هندوستان شو انډیا شوله یا نور هم هغه ملکونه په دې کې انوالو کیدی شي څوک چې سی پیک نه غواړي بالکل چې دا کې دې کې خو څه شک پاتې نه شو چې دا د دې واحد مقصد بدامني ده او ځکه دې نه علاوه څوک دا غواړي چې هغه بلوچستان به آزاد کړي یا د ټي ټي پی والا چې څنګه مطالبه کولې چې د سابقه فاټا علاقې چې د دې د حیثیت د بحال کړي او فوج د دې ځنه وځي نو دا کم ملک یا کم ریاست چې د داسې مطالبه منلی شي نو ډېر سړی په غور وکړي نو مقصد همدا یو ښکاري چې دلته عدم استحکام پیدا کړي او خلک چې څونه وجلی شي ووجي آرمي یا پولیس والا چې د هغې ډیمورلایز کړي چې بیا خارجان دلته مخ نه کړي بلوچستان ته رانه شي دلته سرمایه‌کاري ونه کړي زما خیال دی چې دا چینیان خو دې ځای نه ځي هغې ته هم پته ده چې دا ګډوډ ولې کېږي او زما خپل دا خیال دی چې ایران سره چې کوم چین د 15 کالو یو قرارداد کړی دی او دا وعده ورته کړی چې دې 15 کالو کې موږ 400 تقریبا 15 اربه ډالر به لګو خو کېدای شي هغې مو په لږ سوچ وکړي چې آیا دا موږ ته دا کار بکار دی ولې چې د دې مخکې نه کار چې دی هغه خو د ګوادر سره او بلوچستان سره دی او چې دلته ګوادر کې هم ګډوډ کېږي او ګوادر کې هم دا کار صنعتي کار نه شروع کېږي هغه نقصان تش د پاکستان نه دی د چین هم دی نو ګمان کوم چې اوس چین کې هم دا لږ سوچ روان دی چې آیا ایران سره داسې لانګ ټرم دا اشتراک بکار دی که نه دی امتیاز ګل صاحب یو که تاسو د ریسنټ اټیکس وګورئ د نوشکی دا د پنجګور دا یا د کیچ دا نو دا د بلوچ چې به کوم د هغوی چې کوم پیټرن به و چې داسې لکه سوسایډ اټیک وشي د سوسایډ نه پس چې کوم دی بیا ګن بیټل او هغه هم 24 اور نه زیات چې کوم دی هغه دغه کوي نو تاسو نه ګڼئ چې په دې کې ډېر لوی تبدیلي راغلې ده د بلوچیانو په دې سټایل اف اټیکس کې یا ټیررسټ ایکټ چې کوم کې په دې کې کافي حده پورې یو ته موږ سوفیسټیکیشن ووایو یا ته وایو چې ایډوانس ټریننګ دی ایډوانس سټریټیجیز دي نه جی دا ګوره یو واضح خبره ده دې ته موږ وایو پراکسي ټیررزم که بلوچستان کې کېږي که وزیرستان کې کېږي یا افغانستان کې کېږي دا د پراکسي ټیررزم یعنی د مقصد کومه دا ذهن کې وساتو
چې مقصد چې د انسټیبিলিټي ده، یعنی دلته ګډوډ کول، فشار راوستل حکومت باندې، سرمایه‌کارانو باندې. نو که سوسایډ اٹیک ده یعنی خودکش حمله ده یا امبوش ده یا ډایرکټ چا باندې حمله کول، دا ټیکټکس مختلف شکلونه دي. هغه ته وایي چې انسټرومنټس اف انسټیبিলিټي کنه، چې دا او دا نشو ویلې مونږ چې ول چې دا بلوچستان دی لہذا دا یو نوې شی دی چې دی اوس خودکش حمله کوي. دا مکه ته ما خیال چې مونږ ته نه پته چې آیا واقعا دا بلوچستان هم دي که نه دي. نو دا د چې دا د ډیفرنٹ مینیفیسټیشنز اف پروکسی ټیرریزم، دا اوس خپل جواب کې اسانه جواب کې خلکو ته وایي کوی کوي بالکل لکه مختلف شکلونه دي د بیرونی دغه د پاکستان کې د انسټیبিলিټي یا عدم استحکام دپاره مختلف ټولز د ټیرریزم بوته وایو هغه دوی استعمالي. امتیاز ګل صاحب تاسو خپله چې کوم سنټر فار ریسرچ اینڈ سیکیورټي سټډیز د کوم چې تاسو ایز ایگزیکټیو ډایرکټر هیډ یا تاسو خپل هم تاسو یو وسیع تجربه ده افغانستان، پاکستان، د ټرایبل بیلټ، بلوچستان دې کې چې کوم دی لکه د سیکیورټي سچویشن ابزرو کول، دا انالایز کول. اوس دې کې دا خبره چې تاسو ګڼئ یو طرف ته بلوچ انسرجنټس هغه ځان یو سیکولر دغه غني ارګنایزیشنز دغه کې، بل طرف ته ټي ټي پی ایکسټریم ریلیجس یو دغه کې. تاسو غنئ چې د دوی دا پیټرن چې کوم دی چې بلوچستان کې حمله کیږي، په خیبر پختونخوا کې هم کیږي، لکه تاسو کتل چې مسلسل په دې 3 میاشتې کې چې دلته کې کیږي هلته کې هم کیږي. تاسو غنئ چې د دوی دواړو ترمنځ څه کوارډینیشن روان دی یا څوک یو امبریلا لایک دغه ته پرووایډ کوي چې دا هر یو شی چې کوم دی لکه پاکستان د سیکیورټي فورسز په یو ځای باندې فوکس نشي کلیئرنس دپاره یا مینجمنٹ دپاره، بلکې بالکل هغه ډایورټ الانګ د 2600 کلومیټر بارډر چې کوم دی دا شی روان دي. جی بالکل همداسې ده. دا خو اصل کې د دې ټیکداران یا د دې استادان خو یو دي که نه، هغه چېرته پاکستان نه بهر بناست دي، هغوی بیا ګوري چې کم کم ځای کې مونږه انټرونشن کولی شو، کم کم ځای کې د خپل خلک چې دی مونږه استولی شو داسې کارونو لپاره. نو دې کې د مذهب څه کار نه دی، اسلام پکې څه دی رول نه لري. د اسلام دی یو لباده اچولې ده، هلته سیکولرزم دی، دلته مسلمانان دي او د هغې په کور کې دی هغه هر یو کار کوي لګیا دي چې څنګه چې پاکستان ته او د چین مفادات ته نقصان ورسي. امتیاز ګل صاحب ما پوښتنه مې دا وه چې تاسو وی چې یاره بالکل د دې یو سپر مینجمنټ کیږي، یو امبریلا دغه کیږي، دغه هینډلرز چې کوم دي هغه یو دي. لکه زه یم لکه فزیکل کنټیکټس د دې دواړو د بلوچ او د ټي ټي پی چې کوم عسکریت میلیټنټس دي د دوی ترمنځ څه کوارډینیشن څه دغه فیلډ لیول باندې پاکستان کې دننه تاسو ګڼئ چې شته دي داسې؟ بالکل شته دی جی. اوس خو زما خیال دی چې ټي ټي پی سره کم ځینې خلک ملاو شوي دي، هغې هلته راغلي دي. نو دی دا مکه خلک دي چې دی د بلوچانو هم تربیت کړی دی او دی د ویګور مسلمانان چې د چینیان هغوی هم تربیت کړی دی او ازبکان چې دی هغوی هم دي سره یو ځای. نو اصل کې یو بس خبره یاد ساتل پکار دي چې څه وخت چې د پروکسي ټیرریزم وي نو دی د هغوی استاد یو دی، د هغوی هینډلر چې دی هغه یو دی. نو هغوی بس دی اخوا دېخوا چېرته چېرته چې دوی ته موقع میلاویږي هغه خلک استعمالوي او ول چې د هغوی مقصد عدم استحکام دی. ځکه هغوی بار بار کله د جندوله جوړ شي او کله د ټي ټي پی جوړ شي، کله د احرار الهند جوړ شي او کله د داعش جوړ شي. دا ټول هم یو شی دی او مقصد دا راته چې مونږ پاکستان گورنمنٹ چې یا سیکیورټي فورسز چې په کومه طریقه سره دا پراکسی ټیرر یا دا کوم چې انټرنیشنل انوالومنټ پکې ډیفینیټلی تاسو ایران ته اشاره وکړه، د افغانستان هم دغه شته دی، هند خو چې کوم دی هغه خو ډیفینیټلی غواړي به چې پاکستان سینډوچ کی د ویسٹ سایډ نه چې کوم دی هغه دغه کې بلیډ کی. څنګه چې مونږ د پاکستان کوم سیکیورټي پالیسی دا اوس چې کومه نوې راغلی نیشنل سیکیورټي ډاکومنټ چې دوی دغه کړی دی، تاسو ګڼئ چې په هغې کې د دې څیزونو د سسټینیبل سلوشن دپاره دا نه چې هیټ اینډ رن سره د سسټینیبل سلوشن دپاره څه شته دي؟ نه جی دا د دې مخنیوی ډېر ګران دی، ولې چې دا خبره اوس رسېدلې ده د چین او د امریکا ترمنځ چې کومه جګړه روانه ده، دا ټول کار چې دی اوس هغې پورې وتړلی شو.
ولې چې دلته دې علاقه کې د چین په مقابله کې هند یعنی انډیا هغه قوي شوی دی د امریکې کومک سره. نو دلته چې اوس هر یو کار کېږي زما خپل دا خیال دی تجزیه دا ده چې هغه اوس د انډیا په لاره کېږي، د هغې په ذریعه کېږي. نو او مقصد بیسک همدغه دی که ایران کې یا پاکستان کې د چینیانو انټرست وي او د پاکستان مفاداتي هغې ته د نقصان ورسي، او زما خیال دی چې دا کار همداسې به روان وي. او د دې مخنیوی هم په یو طریقه ده چې زیات نه زیات زموږ فوج یا پولیس والا چې دی هغې الکترونیک سرویلنس دی زیات کې خپل، اول چې تش دا نشي کېدی چې د یو دشت و بیابان رقمه علاقه ده بلوچستان مثلا د 1400 کیلومتره دي او اکثر علاقه چې ده دشت دی. نو دې کې اوس په هر یو هر 10 میټره باندې خو تاسو چیک پوسټ هم نشئ جوړولی او غټ غټ چیک پوسټونه نشي قایم کولی. نو هغې دپاره زما خیال دی چې جدید طریقې چې دي د حفاظت او د مانیټرنګ هغه چې تر کومه پورې ونه شي نو د دې داسې د کارونو مخنیوی به ډېر ګران وي. چې ډیره مننه امتیاز ګل صاحب، ایگزیکټیو ډایریکټر سنټر فار ریسرچ اینڈ سیکیورټي سټډیز، موږ سره پروګرام دې برخه کې د سیکیورټي چې کوم صورتحال دی او اوورال چې د امتیاز ګل صاحب کومه تجزیه ده هغه دا ده چې دا یو پراکسي ټیرریزم دی دی کې ایران د طرفه چې کوم دی ډېر زیات دغه دا ځکه چې دی کې د خاوره د ایران استعمال شوی، د پلانینګ هلته کې دغه شوی، بیا د هند او د ایران ترمنځ د نیکسس او د هغوی دا خبره چې یاره په دې کې کیدای شي چې د چاینیز انټرسټ چې کوم ایران سره کوم په 100 کاله باندې خورا کومه معاهده ده 3.5 ډالره که چېرې دا صورتحال روان وي نو چین به هم په دې باندې غور کړي، ځکه بلوچستان انسټیبل کول د چین مفادات چې کوم دي ډایرکټ هغه به هیټ کېږي. ګران کتونکو پروګرام به زموږ روان یو وړه شانتې دمه د مې نه پس راځو د بل سینیر سیکیورټي ایکسپرټ سره به په دې حواله خبرې کوو. چې ګران کتونکو پروګرام کې یو وارې بیا هرکلې څنګه چې زمونږ پروګرام دی چې په ملک کې د سیکیورټي حالات خاصه توګه بلوچستان کې بیا په خیبر پختونخوا بیا بارډر ایریاز چې کوم دي پخوانۍ قبایلي سیمې یو طرف ته د تحریک طالبان میلیټنټس د هغوی حمله، بل طرف ته د بلوچ انسرجنټس چې کوم دي د هغوی حملو کې زیاتوالی راغلی. پاکستان باوجود د کوششونو نه هغه همره کامیابي نه حاصلېږي. پېښور کې په کرسچن چې کوم پریسټو پادریو په هغوی باندې 2 پادریانو باندې حمله وشوه، یو پکې چې کوم دی هغوی په حق ورسېده، بل زخمی شو. دغه شانتې ټارګېټ کیلنګ هم روان دی، پولیس باندې ځای په ځای باندې پولیو ټیمونو باندې هغه حملې هم روان دي. او دې سره چې ګورو اوورال یو د یو یرې او د دغه کیفیت دی. مخکې مونږه وقفې نه مخکې مونږه خبرې کولې وې د ښاغلي امتیاز ګل صاحب سره. دا وخت زمونږ سره پاکستان کې یو جانا پہچانا نوم د سیکیورټي حوالې سره، سیکیورټي انالیسس حوالې سره، سیکیورټي لینډسکیپ هغې چې کوم ایز ا انالیسټ ایز ا رایټر عامر رانا زمونږ سره دی. عامر رانا بھائی چې کوم دی دا د پاک انسټیټیوټ فار پیس اسٹڈیز دا آگے ایگزیکٹو ڈائریکٹر دے. عامر بھائی السلام علیکم. وعلیکم السلام. بہت شکریہ. عامر صاحب یہ بتائیے کہ یہ آپ سے پہلے یہی سوال میں نے امتیاز گل صاحب سے بھی کیا اور یہی سوال آپ سے بھی کر رہا ہوں، یہ جو سڈن رائز ہوا یہ وائلنس میں، میلیٹنٹس اٹیکس میں، بلوچستان، خیبر پختونخوا، ابھی تو اسلام آباد تک وہ پہنچ چکے تھے، لاہور میں بھی واقعات ہوئے، تو آپ کیا دیکھتے ہیں یہ پیٹرن ہیں یا یہ مطلب ہے کہ دوبارہ وہ آرگنائزڈ ہوئے ہیں یا کوئی ان کو ہینڈل کر رہا ہے کہ ابھی انہی حالات میں پاکستان جتنا کوشش کر رہا ہے کہ اکنامک ڈیولپمنٹ کے لیے، ٹریڈ ٹرانزٹ ڈیولپمنٹ کے لیے، تو جتنا کوشش کر رہے ہیں اتنے ہی ہم دیکھ رہے ہیں کہ سیکیورٹی کے حالات جو ہے انفارچونیٹلی دن بدن بگڑتے ہی جا رہے ہیں؟ جی حسن صاحب ایسے ہی ہے، سیکیورٹی کے حالات خراب ہو رہے ہیں اور وزیر داخلہ کا بھی آپ نے حوالہ دیا کہ انہوں نے بھی کہا ہے، اور یہ کوئی ابھی 15 اگست کی بات نہیں ہے جب طالبان نے کابل کے اوپر قبضہ کیا. یہ اس سے 1 سال پہلے سے ہی یہ رجحان واضح ہونا شروع ہو گیا تھا کہ جیسے جیسے طالبان کی قوت میں اضافہ ہو رہا تھا اس کے ساتھ ساتھ ٹی ٹی پی اور اس سے جو منسلک گروہ ہیں ان کا بھی جو ہے مورائل ان کا بوسٹ ہو رہا تھا اور ان کے حملوں میں تیزی آ رہی تھی. یہ سب اکٹھا ہونا شروع ہو گئے تھے. بہت واضح اشارے کیا تھے، شواہد تھے کہ پاکستان میں دہشت گردی
میں اضافہ ہو رہا ہے، طالبان کے آنے کے بعد اس میں مزید اضافہ ہوگا، اور اس سب بات کو جو ہے سرکاری سطح کے اوپر بھی تسلیم کیا جاتا ہے۔ اگر آپ کے ذہن میں ہو، طالبان کے آنے سے کچھ ہفتے پہلے پاکستان کے اندر ایک بڑا ایکسٹینسو پروسیس چلا تھا، جس میں شاید آپ بھی تھے، اور ہماری سیکیورٹی اشرافیہ نے جرنلسٹ لوگوں کے ساتھ، پارلیمنٹ کے لوگوں کے ساتھ، پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ جو مکالمہ کیا، اس میں بار بار اس خطرے کی نشاندہی کی کہ طالبان کے آنے کے بعد کس قسم کی دہشت گردی میں کا اضافہ ہوگا پاکستان میں۔ آپ کے لیے ہوگا تو یہ کوئی اچنبے کی بات نہیں تھی کہ اسے کہیں کہ اچانک سے کچھ ہو گیا، اور چونکہ طالبان کا ریلیشن شپ جو پاکستان کے ساتھ ہے اس کو سمجھنا ضروری ہے۔ پاکستان میں حالیہ دہشت گردی ہو یا پچھلی دہشت گردی کی وارداتیں ہوں تو وہ خاصا پیچیدہ ہے اس پہ، اور طالبان تیار نہیں ہے کسی بھی طریقے سے جو بھی اینٹی پاکستان ایلیمنٹ ہیں ان کو سیکریفائز کرنے کے لیے یا ان کو پاکستان کے حوالے کرنے کے لیے۔ ہاں، وہ اتنی کوشش ضرور کرتے ہیں، آپ اس کے بارے میں زیادہ جانتے ہیں کہ بات چیت کروائی جائے، اور بات چیت کا مقصد یہ نہیں ہے کہ ٹی ٹی پی یا ان کے جو اتحادی ہیں وہ سرنڈر کریں اور ہتھیار ڈال کے پاکستان میں ایک پرامن زندگی گزارنا شروع کرتے ہیں۔ یہ عامر بھائی یہ بلکہ وہ چاہتے بتائیں ہیں کتنی حد تک پاکستان جو ہے اس کو ڈائجسٹ کر سکتے، ہم یہ کہیں گے، یا پاکستان ٹالریٹ کر سکتا ہے کہ افغانستان سے یہ جو گزشتہ روز کرم میں ہوا، اس سے پہلے آپ نے دیکھا بارڈر ایریا میں، دیر میں، باجوڑ میں، جگہ جگہ پہ، وزیرستان میں آئے روز ہوتے ہیں، بلکہ ڈیپ انسائڈ پاکستان جو ہے بھی ان کے جو ایلیمنٹس ہے ٹی ٹی پی کے وہ اٹیک کرتے ہیں، وہ کلیم بھی کرتے ہیں، مطلب یہ نہیں ہے، تقریباً گزشتہ مہینے دو میں 20 سے زیادہ حملے ٹی ٹی پی نے کلیم کیے۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ فار ہاؤ لانگ پاکستان جو ہے طالبان کی اس رویے کو کہ جی ہم کوآپریٹ کر رہے ہیں تاکہ بات چیت کرے، اس سے آگے وہ جو ہے وہ نہیں جا رہے ہیں، تو کیا سمجھتے ہیں کہ کہاں تک پاکستان جا کے پھر یہ ریڈ لائن ڈرا کرے گا کہ آگے اگر ہوئے تو پاکستان کا ریئیکشن سٹرانگ ہوگا انکلوڈنگ اگینسٹ کابل ایڈمنسٹریشن؟ یہ بڑا اہم سوال ہے حسن خان صاحب۔ اس میں پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستان ابھی تک یہ اسیس نہیں کر پا رہا کہ جو طالبان کے آنے کے بعد سے اس کو جو اسٹریٹجک اور پولیٹیکل ایڈوانٹیج حاصل ہوا ہے پورے خطے کے اندر، وہ کتنا بڑا ہے۔ کیا اس کی قیمت یہ ہے کہ ٹی ٹی پی جیسے گروہوں کو برداشت کیا جائے اور انٹرنل جو دہشت گردی ہے اس کو برداشت کیا جائے؟ یہ ایک بہت ہی کلیئر ایک کنفیوژن سی ہے اس وقت کہ اس اتنا بڑا ایک تو آپ کے سامنے ایڈوانٹیج ہے طالبان کے آنے کا، اور دوسری طرف اس کی وجہ سے انٹرنل سیکیورٹی کا تھریٹ بڑا ہے۔ تو وہ ایک جو آپ اشارہ کر رہے ہیں کہ کب وہ لائن ڈرا ہوگی کہ ہم کہیں گے کہ اب انف ہے اور اب ہمیں انٹرنل سیکیورٹی ہماری پرائورٹی ہے، جو بھی آپ کے جیو اسٹریٹجک آپ کو ایج حاصل ہوا ہے اس خطے میں طالبان کے آنے کے بعد، اب اس کے اوپر نظر ثانی کی ضرورت ہے، اور یہ بھی کہ آیا وہ جو ایڈوانٹیج ریئل ہے بھی کہ نہیں ہے، اور اس کو آپ کتنا جو ایکسپلائٹ کر سکتے ہیں پاکستان کی اکانومی کو بہتر کرنے کے لیے، کنیکٹیوٹی کے لیے۔ تو پھر یہ جب چیزیں طے کر لیں گے تو تب پھر میرا خیال ہے کہ پروسیس شروع ہوگا، اور اس وقت تک یہ دہشت گردی کے حملے اس وقت تک بڑھتے رہیں گے اور یہ چلتے رہیں گے۔ ایک طرف ٹی ٹی پی کا حملہ ہے، دوسری طرف بلوچ انسرجنس ہیں، اور طالبان کا رویہ دونوں ہی میں جو ہے خاصا جو ہے نان کوآپریٹو ہے۔ انہوں نے بلوچوں کو انسرجنس ہیں، بشیر زیب ہے، ابھی تک پاکستان کی درخواست کے اوپر ان کو وہاں سے نہیں نکالا ہے، بلکہ ابھی بھی یہ بار بار بات ہوتی رہی کہ نوشکی اور پنجگور کے جو حملے ہیں اس میں جو براہ راست رابطے میں دہشت گرد افغانستان کے اندر تھے، اور بلکہ جو اطلاعات تو یہ بھی تھیں کہ افغانستان میں جو بلوچ انسرجنس ہیں وہ طالبان کے آنے کے بعد ایک خوفزدہ ایک انوائرمنٹ تھی، تو طالبان نے مقامی عمائدین جو بلوچ عمائدین ہیں ان کے کہنے کے اوپر ان کو میسج بھیجا کہ آپ ابھی رہ سکتے ہیں جب تک ہم آپ کے بارے میں فیصلہ نہیں کرتے۔ تو ابھی تک طالبان نے نہ کوئی فیصلہ کیا اور نہ ہی کوئی ایکشن کیا، اور نہ ہی پاکستان کی درخواست کے عامر اوپر بھائی کوئی ابھی غور کیا۔ یہ جو آپ نے لے کے آئے ہم ڈسکشن کو، جو بلوچ انسرجنس ہے، انیشلی ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کا فوکس
سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کا یا سیکیورٹی جو انالیسسٹ ہے وہ یہی رہا ہے کہ ٹی ٹی پی پہ زیادہ فوکس رہا ہے، مطلب ہے کہ خیبر پختونخوا ٹرائبل ایریا افغانستان. لیکن ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ بلوچ انسرجنٹس جو ہے ان کے حملوں میں نہ صرف یہ کہ وہ جو کہتے ہیں فریکوینسی زیادہ ہوئی ہے، زیادہ حملے کر رہے ہیں، مسلسل حملے کر رہے ہیں، ساتھ ساتھ اس میں وائلنس اور اس میں جو کیجولٹی ہے وہ بھی بہت زیادہ وہ بڑھ رہی ہے. مطلب ایک کچ میں ہوا، ابھی جو نوشکی میں، پنجگور میں، اس سے پہلے اٹیک ہوا تھا بگتی میں. تو کیا سمجھتے ہیں کہ یہ اگنور کیا گیا ہے یا اتنی فوکس اس پہ نہیں رہی ہے بلوچ انسرجنس پہ؟ اور وہ بھی آپ سے پہلے امتیاز گل صاحب نے تو ایران کی طرف بھی اشارہ کیا کہ اس میں ایران کی زمین بھی استعمال ہو رہی ہے. تو کیا آپ اس کو انالائز کرتے ہیں یہ بلوچ انسرجنس کی جو فریکوینسی بھی زیادہ ہوئی ہے اور وائلنس بھی بڑھ چکی ہے؟ نہیں، ایسا نہیں ہے. بلوچستان بہت پرائورٹی کے اوپر ہے پاکستان کی سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کے، اور اس کی وجہ گوادر ہے اور سی پیک ہے اور چائنا کے بہت سارے پروجیکٹس وہاں پہ ہیں، اور وہ پاکستان کی پوری اکنامک لائف لائن جو ہے ڈیپینڈ کرتی ہے بلوچستان کے اوپر. آپ کو یہ بھی پتا ہے کہ جو کمانڈ جو ڈیوائڈ ہوئی ہے، پھر ایف سی کی کمانڈ ہے، خاصا سٹرکچر جو ہے ملٹری کا اور سیکیورٹی فورسز کا اس میں خاصی رد و بدل دیکھنے میں آیا ہے. تو یہ اسی وجہ سے ہے کہ وہاں پہ پرائورٹی کے اوپر ہے سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کی بلوچستان. ہاں، اب یہ بات کہ اس کو جو اپروچ ہے ڈیل کرنے کی انسرجنسی کو وہ کیا ہے، اس کے اوپر آپ دو رائے ہو سکتی ہے. اس میں بہت سارے جو ایکشنز ہیں ہمارے پاکستان کی طرف سے وہ کچھ کاؤنٹر پروڈکٹیو ہو جاتے ہیں. یہاں پہ بھی ایک ابہام کی کیفیت رہتی ہے مسنگ پرسنز کے حوالے سے یا بات چیت کے حوالے سے. دو ٹوک کوئی پالیسی جو ہے وہ سامنے نہیں بلوچستان کے حوالے سے آتی. بنیادی عنصر جو میں نے پہلے کہا تھا، بلوچستان میں بھی افغانستان ہے اور افغانستان میں طالبان ہے. جہاں تک ایران کا تعلق ہے تو یہ جتنے گروہ ہیں اس وقت انسرجنس گروہ ہیں، تو وہ ایکولی ایران کے بھی اتنے ہی خلاف ہیں جتنے پاکستان کے، کیونکہ وہ ان کی جدوجہد قول ان کے کہ وہ دونوں اطراف کے جو بلوچستان ہیں ان کو متحد کرنے کی ان کی آزادی کی ہے. ہاں، یہ ضرور ہوا ہے کہ انہوں نے پناہ گاہیں انسرجنس نے بنائی ہیں ایران کے اندر، اور پناہ گاہیں ایسی ہیں کہ حملے کے بعد کچھ لوگ کے چھپے اطلاعات ہیں یا کہ ان کی فیملیز جو ہے ان کے وہاں جانے کی اطلاعات ہیں، اور ایران نے اس کے اوپر خاموشی اختیار کی ہوئی ہے. اور یہ بارڈر سیکیورٹی سے جڑا ہوا بھی ایشو ہے، کیونکہ بہت سارے جو فیملیز ہیں ڈیوائیڈڈ فیملیز، ان کا ایک اسپیشل ارینجمنٹ ہے اور آپ کے علم کے اندر ہے کہ وہ ڈوئل نیشنل بھی ہیں. تو وہ ایک یہ پورا جو بارڈر کی جو ڈیموگرافی ہے اور جیسے اسپریڈ ہے اس کے ساتھ جڑا ہوا مسئلہ ہے. ہاں، ایران اگر چاہے تو ان کے پناہ گاہیں ختم کرنے کی اندر مدد کر سکتا ہے پاکستان کی، لیکن اس کے بدلے میں پاکستان کو بھی کچھ کرنا ہوگا. اور ایران کا مطالبہ یہ ہے کہ جو اس کے مخالف مذہبی گروپ ہیں جیش العدل جو پاکستان کے سرحدی علاقوں میں بقول ان کے ہیں، تو پاکستان کو ان کے خلاف کارروائی کرنی ہوگی. تو پاکستان اگر چاہتا ہے کہ انسرجنسی کو ملیٹریلی ڈیفیٹ کرنا ہے تو اس کو ایک سب سے امپورٹنٹ فیکٹر ہے کہ افغان طالبان کے ساتھ کھل کے بات کرنی ہوگی کہ آپ پاکستان کے اندرونی سیکیورٹی کے اوپر ایک زیرو ٹالرنس کی اپروچ لے کے ہیں. دوسرا، ایران کے ساتھ بات کرنی ہوگی. تیسرا پروسیس ہو سکتا ہے کہ ایک پولیٹیکل پروسیس ہو وہ بلوچستان کے اندر چلائیں. تو یہ تین طرفہ پالیسی ہوگی. اب پاکستان کے لیے مسئلہ یہ ہے کہ چونکہ ایکسٹرنلائز کرنے کا ایٹیٹیوڈ پورے جنوبی ایشیا کے اندر ہے تھریٹ کو، افغانستان سے لے کے اور بنگلہ دیش تک، انڈیا پاکستان میں. اب چونکہ ہمارے پاس کوئی ایسا تھریٹ نہیں ہے کہ جی ایکسٹرنل ایلیمنٹ، جب ہم انڈیا کا نام لیتے ہیں یا ایکسٹرنل فورسز کا نام لیتے ہیں تو کہاں پہ ہوں گی؟ عامر بھائی، یہ تو ایک ہے ہمارا شروع ہی سے کہ ہم ایکسٹرنلائز کرتے ہیں جتنی بجائے اس کے کہ ہم پراپر انویسٹیگیٹ کریں. یہ جو عامر بھائی ٹھیک ہے بارڈر پہ ایریاز پہ تو ہو رہے ہیں، لیکن ابھی تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو اٹیکس ہے ڈیپ انسائڈ دا کنٹری، آپ نے لاہور میں دیکھا جو واقعہ ہوا، اسلام آباد میں سیکیورٹی چیک پوسٹ پہ حملہ ہوا،
पेशावर में डिस्पाइट इतनी ह्यूज सिक्योरिटी के जगह जगह पे हम देख रहे हैं कि हमले हो रहे हैं, स्वात में, डीर में वगैरह में। मतलब ये कि ये बॉर्डर एरिया तक तो उनके ऑपरेशन रिस्ट्रिक्ट नहीं है, वो तो डीप इनसाइड मुल्क के जी पहले भी ऐसे ही रहा सर। ये इसमें टीटीपी का तो आपको पता है कि उनके स्लीपर सेल बनाना उनके लिए मसला नहीं है, क्योंकि पूरा एक मदारिस की शक्ल में एक मजहबी पूरा इदारों का एक इंफ्रास्ट्रक्चर है, उनको हमदर्द ढूंढना, उन्हें पेनिट्रेट करना, नेटवर्क बनाना कहीं पे भी मसला नहीं है। हाँ, बलोच इंसर्जेंट्स के लिए ये खासा मसला होता है, लेकिन वो साउथ पंजाब तक, मुल्तान तक आते हैं। ज्यादा उनके अटैक्स जो है साउथ पंजाब के एरियाज के अंदर रहे हैं या सिंध के अंदर भी रहे। लेकिन ये कि अब अगर कोई तय कर ले तो कोई इतना बड़ा मसला नहीं है वो कि पाकिस्तान के किसी भी हिस्से के अंदर जाके हमला करना मुश्किल होगा, तवील मुश्किल काम होगा। तो अगर दहशत गर्दी की वारदात को प्लान करना है तो वो तो की जा सकती है, लेकिन मसला ये है कि आपने जो काउंटर करने वाली फोर्स है वो किस तरीके से रिस्पॉन्ड कर रही है, क्या वो तैयार है कि अनएक्सपेक्टेड, कि उनकी काबिलियत के बारे में उनको पता है कि कहाँ पे किस वक्त कैसे ये हमला कर सकते हैं, किस किस्म की सलाहियत, वेपन्स, ट्रेनिंग उन्होंने हासिल कर ली है, किस किस्म का ह्यूमन रिसोर्स उनके पास है। ये सारा एनालिसिस जाहिर है कि जब होता है तो उसके बाद ही रियासत के जो इदारे हैं जवाब देते हैं। तो शायद ये एक बड़ा मसला रहा है शुरू से ही, एनालिसिस की कमी और दुश्मन की कुव्वत के बारे में गलत अंदाजे। इसी की वजह से पाकिस्तान में दहशतगर्दी शायद इतना नुकसान पाकिस्तान को ना पहुंचा सकती जितना हमारे गलत अंदाजों ने पाकिस्तान को जो है दहशतगर्दी में नुकसान पहुंचाया। आमिर भाई, आपने कहा कि हमें करना क्या चाहिए, बजाय इसके मेरे ख्याल में अगर आप मुझे ये बताएं थोड़ा सा हमारे नाजरीन को कि इस वक्त जो हमारी स्ट्रेटजी है, करंट स्ट्रेटजी है, जो जिस तरह हम जो मजहबी एक्सट्रीमिस्ट या मिलिटेंट से उनको हैंडल करने के लिए या बलोच इंसर्जेंट से उनको हैंडल करने के लिए एट द मोमेंट हमारी पॉलिसी क्या है, हम किस तरह इसको जो है थॉट कर रहे हैं। मतलब है कि उसको जो है ये तो है काइनेटिक ऑपरेशन तो हो जाते हैं सिक्योरिटी फोर्सेस, लेकिन उसमें कैजुअलिटी तो हमारी भी इक्वल, सम टाइम मोर सिक्योरिटी फोर्सेस की कैजुअलिटी होती है। तो क्या इस वक्त व्हाट इज़ द करंट पॉलिसी या स्ट्रेटजी इसको इनको हैंडल करने की है? देखिए ये कोई वेल थॉट और वेल क्राफ्ट स्ट्रेटजी अभी नहीं है पाकिस्तान के पास, और उसका इजहार अभी 2-3 जो पॉलिसी इनिशिएटिव हैं जो नेशनल एक्शन प्लान को रिवाइज किया गया उससे पता चलेगा कि दोबारा से इंटरनल थ्रेट को एक्सटर्नल के साथ जोड़ने की कोशिश की गई। दूसरा, नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी के अंदर बार बार उसमें मुज़ाकरात की बात की गई, और मुज़ाकरात किया और किस तरीके से किन लोगों के साथ, ये सारे इबामात हैं जिसकी वजह से आपके ऑपरेशनल सलाहियतों के ऊपर भी जो है वो प्रेशर आता है। तो वो पॉलिसी चल रही है और कोई क्लियर नहीं है। मसलन इस वक्त अगर मैं खुल के कहूँ कि पाकिस्तान के जो सबसे तो करीबी दोस्त मुल्क है उसका सबसे बड़ा कंसर्न ये है कि आप दहशतगर्दों से, अस्करियत पसंदों से बात क्यों कर रहे हैं, जबकि ये तय है और ये साबित हुआ है बार बार कि हमेशा से बातचीत उनकी कुव्वत में इजाफे का सबब बनती है। लेकिन उसके बावजूद फिर ताने बाने अफगान तालिबान के पास जाके मिलेंगे, चूंकि हमारे नए दोस्त जो इक़्तिदार में हैं उनकी दरख्वास्त है, तो उसकी वजह से हमने एक बड़े दोस्त के साथ जो है उसके जो एडवाइस को, मशवरे को नजरअंदाज करते हुए बातचीत का सिलसिला शुरू किया। अब जहां बलूचिस्तान है वहां पे भी बातचीत चल रही है। आपको पता है कि शाहजहान बुख्ती जैसे लोगों का नाम भी आया और जिससे नॉन सीरियसनेस जाहिर है कि रियासत के इदारों की जाहिर होती है कि किन लोगों को बातचीत के लिए करें। लेकिन ये बातचीत भी सिर्फ सरदार लोगों के साथ थी जो बाहर जो जिला वतन रहना उनके साथ है। यानी अगर आपने जहां पे आपको एक सीरियस बातचीत का दरवाजा खोलने की जरूरत है, वहां पे आप एक नॉन सीरियस एक प्रोसेस को लेकर चल रहे हैं। जहां पे बातचीत आपको बिल्कुल नहीं करनी चाहिए, वहां पे आप बड़े
کوششوں کے ساتھ اور شدت کے ساتھ بات چیت کرنا چاہ رہے ہیں. تو یہ ابہام ہے, تو اس لیے کوئی ویل کرافٹ نہیں ہے. سیکورٹی فورسز کی صلاحیت بہت زیادہ ہے, لیکن سیکورٹی فورسز کو آپ یہ سمجھیں کہ 24 گھنٹے جو ہے وہ اس ایک حالت جنگ کے اندر رہیں گی, اور صرف سپاہی جو بارڈر پہ کھڑا ہے یا چیک پوسٹ پہ کھڑا ہے اس کا کوئی اسے الہام ہوتا ہے کہ تھریٹ آنے والا ہے. عامر بھائی لاسٹ ایک سوال آپ سے. ایک تھا ہمارا نیشنل ایکشن پلان اور ابھی ہے نیشنل سیکیورٹی پالیسی. نیشنل ایکشن پلان کا فیوچر اس کا تو ہم نے حالت دیکھی کہ جس طرح گزشتہ 6-7 سالوں سے نیشنل ایکشن پلان پہ وہ عمل جس طرح ہاف ہارٹیڈلی کیا گیا. تو ہاؤ ڈو یو سی کہ جو نیشنل سیکیورٹی پالیسی ہے جیسی بھی ہے, اچھی ہے بری ہے, اس پہ کچھ نہ کچھ کیا جائے گا, عمل کیا جائے گا؟ اس طرح ہماری ماضی کو اگر دیکھیں, جس طرح ہم اپنی اسٹریٹجیز بنا دیتے ہیں, پالیسیز بنا دیتے ہیں, اچھی کور لگا دیتے ہیں, لیکن اس پہ عمل درآمد, تو ہاؤ مچ ہوپ فل یو آر, کتنے پر امید ہے آپ کہ چلو جی نیشنل ایکشن پلان پہ تو عمل نہ ہوا, نیشنل سیکیورٹی پالیسی پہ تو عمل ہوگی؟ 0% اس کی نیشنل ایکشن پلان کے اوپر جو جزوی طور پہ عمل ہوا, اس کی وجہ یہ تھی کہ اس پہ تمام اداروں کا, پاکستان کے ہر اداروں کا اور پولیٹیکل فورسز کا, سب کا فورسز کا, عوام کا سب کا اتفاق تھا اور ایک پریشر تھا اس کے اوپر, تو ہوا. یہ تو NSFP جو ہے یہ ایک تو بنیادی طور پر مطالعہ پاکستان کی ایک کٹ اینڈ پیسٹ ہے, اور اس میں کوئی میکینزمز نہیں ہے جس کو امپلیمنٹ کیا جائے یا اس کے اوپر کوئی بات کی جا سکے, یا کوئی ایسی چیز جو آلریڈی ہمارے علم میں نہیں ہے, پالیسی ساز اداروں کے نہیں ہے, میکینزمز نہیں ہے, تو اس میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کے اوپر جو ہے امپلیمنٹ کیا جا سکے. ایک خیالی قسم کا ایک ڈاکومنٹ ہے مطالعہ پاکستان کا, جیسے میں نے کہا کہ اس کو اٹھا لیں اور اس کو دیکھ لیں, اس میں آپ کو کوئی زیادہ فرق محسوس نہیں ہوتا. تھینک یو ویری مچ, بہت شکریہ عامر رانا صاحب, ڈائریکٹر فار پیس اینڈ پاکستان انسٹیٹیوٹ فار پیس اسٹڈیز, ہمارے ساتھ مونږ سره خبرې کولې. ګرانو کتونکو بنیادی خبر هم دغه ده, لاست کې چې وکړله چې پالیسیز خو زمونږ جوړه شي خو په هغې باندې عمل, بیا نیشنل سیکیورټي ډاکومنټ چې دوی جوړ کړی دی وایي دا د مطالعه پاکستان هغه کټ اینډ پیسټ د هغې نه څیزونه راغوستي دي, په دې کې څه داسې ورکیبل یا امپلیمنټیبل څه نشته. پروګرام به زمونږ جاري یو وړه شانتي وقفه نه پس راځو, یو بل سینیر انالیسټ سیکیورټي په حواله د هغې سره به خبره کوو. مونږ سره اوسئ. جی ګرانو کتونکو, پروګرام کې یو وارې بیا هرکلې د وقفې نه مخکې څنګه چې تاسو واورېدل د عامر رانا د پاک انسټیټیوټ فار پیس اسټډیز ایگزیکټیو ډایرکټر, د هغوی انالیسس بلوچستان, خیبر پختونخوا, بیا ملک دننه چې کوم د سیکیورټي صورتحال دی په هغې باندې پروګرام دې برخه کې ګرانو کتونکو مونږ د یو بل داسې شخصیت سره چې تقریبا د 1300 لسیزو راسې د خیبر پختونخوا, بلوچستان, افغانستان په دې ټول سچویشن باندې سینیر تجزیه کار جرنلسټ زمونږ سره دی هارون رشید صاحب. دا وخت کې دوی ایډیټر دی د انډیپینډنټ اردو, هغوی را سره د هغوی سره هم په دې صورتحال خبره کوو چې د هغوی په نظر کې ولې اچانک مونږ وکتل طالبانو راتلو سره په پاکستان کې په تشدد په پیښو کې اضافه راغلی دی. هارون بھائی ډېره مننه, پروګرام کې تاسو ته هرکلی ویم, تھینک یو ویری مچ. دا راته ووایئ جی ستاسو تجزیه څه ده؟ یو طرف ته مونږ ګورو نو د کوم چې تحریک طالبان دي د هغوی په حملو کې ډېره زیاته اضافه راغلې. 1300 هفتو کې مونږ وکتل چې د 100 نه زیاتې حملې باقاعده هغوی ایکسپټ کړي چې دا مونږ کړي, هغه دا نه چې صرف بارډر ایریاز کې شوي دي, ملک دننه اسلام آباد, لاهور, پېښور, دلته کې هم دغه دې سره سره سایملټینیسلی په بلوچستان کې چې کوم بلوچ انسرجنټس دي د هغوی په حملو کې هم ډېر زیاتوالی راغلی دی او ډېر لوی مطلب دی, نه صرف فریکوینسي سیوا ده بلکې هغه وایلنس هم پکې مونږ ته زیات ښکاري دي. بالکل حسن خان صاحب, یو خو د دوی تنظیمونو چې کوم کاروایانې وې هغه کله تیز او کله نرم سلسله خو د دوی روانه وه, خو چې کله نه افغانستان کې تاسو ګورئ چې 15 اګست باندې طالبانو کابل باندې قبضه وکړه, نو هغې نه پس بیا دوی څه زیات شوي دي کاروایانې, او چې کوم تنظیمونه دي چې د دوی حساب ساتي د حملو, هغوی هم دغه وایي چې دې کې 2-3 ګونه زیاته اضافه شوې ده. نو هغې وجه ما ته خو دغه ښکاري چې کیدای شي د TTP د پاکستانی کالدم تحریک طالبان پاکستان چې کوم تنظیم دی هغه دا ګڼي
او چې کم بل داسې تنظیمونه دي چې په افغانستان کې وجود لري او هلته موجود دي هغوی دا ګڼل چې کېدای شي چې د طالبانو د اقتدار کې راتلل نه پس دوی ته به مشکلات یقینا پیدا کیږي، ولې هر څوک پوهیږي چې افغان طالبان چې دي هغه د پاکستان سره ډېر داسې نرمه رویه ساتي او یو بل لاس امداد هم تورونه دواړو باندې لګي را لګي، نو د هغې د وجې کېدای شي چې دوی باندې هم فشار راشي. نو هغې د وجې زما په خیال د دوی خیال دغه و چې یو سټریټجي خو دغه وه چې مذاکرات شروع کېدو امکانات به هم وي او طالبان دوی نه به غواړي چې دوی د مذاکراتو میز ته دې راشي. نو هغه نه مخکې دوی زما په خیال یو ټیمپو جوړولو، یو هغه چې څنګه وایي چې میدان جنگ کې اپر هینډ اخیستو کوشش کول، نو هغه دوی د وجې زیات شوي وو. بیا پکې مونږ یو د میاشتې فایربندي وکړه خو هغې هم څه فایده ونه شوه، هغې نه پس بیا هم دغسې روانې دي چې څو پورې د بلوچستان هغه دی. نو بلوچستان کې هم چې کوم پاکستان فوج که تاسو بیان ګورئ نو هغوی خو دغه وایي چې د دې اړیکې چې دي هغه انډیا سره ملاویږي او افغانستان سره ملاویږي. نو ما ته داسې ښکاري چې کم قوتونه د افغان طالبانو په حکومت کې راتلو ته خوشمن نه دي او خوشحاله نه دي ورته، نو هغوی خامخا غواړي چې اوس پاکستان لري هم څه مسایل زیات کړي. نو کېدای شي چې د هغوی کم دي تنظیمونو ته مرسته ده هغه زیاته شوې وي. خو دې کې هم بھائی یو خبره ده چې کله د طالبانو حکومت راغی نو ظاهره خبره وه یو پرسپشن هم و چې یاره طالبان د پاکستان په بیکینګ باندې چې کوم دي دوی حکومت اغستی دی، خو که د هغې نه پس هم تاسو وکتل نو د طالبانو سره پاکستان آؤٹ اف د وے انټرنیشنل ایکسپوجر، انټرنیشنل کنټیکټس، د هغوی هغه امیج بلډینګ وغیره کافي کار وکړو په دې باندې. انټرنلی په حکومت باندې تنقید کېدو، ایکسټرنلی په تنقید کېده، خو طالبانو هغه شی تاسو خیال نه دی چې هغه ریسپروکیټ کوي، نه بلکې ډینای کوي. ما خپله چې امیر خان متقي سره انټرویو وکړو په دې حوالې سره نو هغه دا خبره وکړله چېرې د افغانستان خاوره هېڅ حکم نه استعمالوي او نه به استعمال شي. نو څه ګڼئ تاسو چې آیا پاکستان که د طالبانو دا رویه تر مخکې لاړله او دغه شانتې اټیکس کېږي کوم چې تېره ورځ په کورمه کې وشوله یا پېښور کې یا د بلوچستان والا، نو تاسو ګڼئ چې د پاکستان دا تھریشولډ چې کوم دی دا دومره دی چې دا فردر که نه ریئکټ به کوي طالبانو خلاف یا ډپلومیټیکلی یا څه آپشن به وي ورسره، ځکه چې دا په کوم هاو لانګ اټ ویل ټالریټ اټ. بالکل د دې هغه پیشبیني خو کول ډېر ګران دي چې دا حالات به کم اړخ ته ځي، ولې یو طرف ته که تاسو افغان طالبان وګورئ نو هغوی هم همیشه کلدم تحریک طالبان پاکستان څه داسې اوپنلی مرسته خو نه دی کړې، خو داسې حمایت هم نه دی کړی او یو قسمه داسې نظر یې پې ساتلی و چې اډو پاکستانی طالبان څه وجود نه لري، څه غم غرض به پې نه لرل. خو اوس خو چې حکومت ته راغلی دي نو خامخا د پاکستان چې کوم اسټابلیشمنټ دی هغه خصوصا به دوی نه دغه مطالبه به کوي چې دوی د طالبانو او دوی څه پکې هغه هم بیا وکړه میډیشن هم وکړو چې د هغې د وجې مونږ یو میاشتې ډزبندي وکتل. خو ما ته ښکاري چې طالبان په دې باندې بس زیات سټرونګ ایکشن د تحریک طالبان پاکستان خلاف به وانه لي، ولې نظریاتي که تاسو وګورئ نو دواړه تنظیمونه یو قسم نظر لري، یو قسم د دوی اهداف دي، نو هغې د وجې دوی به نه غواړي چې خپل کم نظریاتي خلک دي یا د دوی فالوورز دي هغوی خلاف سخت ګام پورته کړي په افغانستان کې. خو داسې څه نرمه ګرمه غونډه ګیم به روان نو دغه کې به د پاکستان ریاکشن صحیح که چېرې د طالبانو دغه پالیسي لیټس تاسو چې ووایي چېرې هغوی به هغه نو پاکستان ریاکشن رد عمل به په دې باندې صحیح پاکستان ویل برداشت کوي به که نه بس وي چې د نه پاکستان خو به خامخا پې خفه به وي او زما په خیال کوشش هم دغه به وي د دواړو طرفو چې د مذاکراتو سلسله چې دا دوباره د شروع شي. مونږ داسې ګډوډ خبرې اورو، څوک وایي کله حکومت طرف نه داسې اشارې ملاویږي چې د دوی مشران تللي دي او افغانستان کې مذاکرات روان دي،
بیا شیخ رشید صاحب راشي هغه یو بله خبره وکړي چې نه هیڅ مذاکرات نه دي روان. نو څه ګډوډي شته، خو زما په خیال کوشش به همدغه وي چې مذاکراتو د لارې د دې څه حل راوباسي. خو هغې کې بیا پاکستان باندې دا فشار دی چې څنګه د ډزبندي وشوه، نو د دې کې هم دوی نه د دوی د 100 کسانو زیات کسانو رهایی غوښته طالبانو، نو هغه پاکستان بالکل ورته انکار وکړو. نو هغه پاکستان څو پورې به ورته تیار شي که تیار نشي، اوس پورې خو دوی ویلي دي چې موږ یو کس هم د دوی نه به پرېږدو. نو هغې د وجې زما په خیال یو ډیډ لاک دی. اوس هغه ډیډ لاک څنګه ماتیږي، دې ته به افغان طالبان هم به کوشش کوي او پاکستان به هم کوشش کوي چې د خبرو اترو د لارې د دې حل راوباسي. ولې په جنگ باندې یا په هغه باندې دا به نور خرابېږي. ارون بھائی، تاسو د 13 هفته کې موږ وکتل چې د 100 نه زیات سکیورټي فورسز چې کوم دی هغه شهیدان شو، که هغه بلوچستان کې بلکې زیات، ځکه چې 100 هفته 10 ورځې مخکې په کیچ کې واقع وشوه، 10 په هغې کې چې کوم دی شهیدان شو، بیا په دې نوش کې پنجګور والا، بیا دغه والا د کورمې والا، دا خو هغه واقعیات دي چې بالکل فرش دي، تازه دي. نو د 100 پورې کسان په دې کې شهیدان شولو. تاسو څه خیال دی چې د پاکستان کم پوسټ د طالبانو اټیک اوور چې و، هغه تھریټ اسسمنټ چې و، هغې که تاسو ګورئ دا څومره تھریټ چې دی یا څونه کیژوالټي چې دي، نو هماغه همره ریسپانس زمونږ د انټیلیجنس یا زمونږ د سکیورټي ادارو یا زمونږ د پولیټیکل انسټیټیوشنز دوی دا تھریټ اسسمنٹ کړی و چې یاره دا به دومره هیوج بلوچستان کې خیبر پختونخوا قبایلي سیمو کې کیږي. ګڼئ تاسو داسې چې دوی یو ریئلسټک تھریټ اسسمنٹ دوی کړی و یا ورته پکار و چې کړی وي؟ نه پکار خو چې کړی و، خو زما په خیال د دوی د حساب نه څه زیات کاروایانې موږ ولیدلې چې څنګه تاسو را یاد کې، او خصوصا په بلوچستان کې دوی ته زیات نقصان رسېدلی دی. او هغې کې چې کوم بلوچ علیحدګي پسند دي یا بلوچ تنظیمونه پکې ملوث دي، نو هغوی باندې خو آغاز نه د پاکستان تور لګی چې دوی د انډیا نه مدد دی او بل هیوادونو نه مدد دی ورته ملاویږي. زما په خیال پاکستان خو او سکیورټي اسټابلیشمنټ دا هیله لرله چې حالات دوی چې کوم ضرب عزم اپریشن کړی و هغې کې ډېر کامیابیانې دوی ترلاسه کړي، نو د هغې د وجې د دوی ملا چې دا هغه ماته ده، نو کیدای شي چې دوی داسې ریاکشن ونه ښایي. خو زما په خیال اوس چې څو دا څنګه دا واقعیات زیاتېږي، دا حملې زیاتېږي، نو زما په خیال اسټابلیشمنټ تشویش به هم زیاتېږي. د دوی کوم اسسمنټ شوی و هغه نه زیات دوی کاروایانې کوي لګیا دي، او دوی د دې مخنیوي دپاره خامخا بیا څه نور زه ګورم چې کیدای شي دوی باندې دا هم هغه وي چې دوی هم د رد عمل کې سب داسې کاروایانې شروع کی په بلوچستان کې چې بیا حالات مالته خراب وي. جی ډیره مننه هارون رشید صاحب، ایډیټر انډیپینډنټ اردو، موږ سره تاسو خبره کوله، خپل انالیسس مو سره شیر کوو. ګرانو کتونکو، اوورال که تاسو ګورئ نو زموږ همدا دی چې یو ریسپانس چې کوم دی هغه آیا هغه امر موږ زموږ د انټیلیجنس ادارو، زموږ د سکیورټي ادارو، زموږ د پولیټیکل انسټیټیوشن، زموږ د پارلیمان، زموږ د نیشنل لیول باندې ټیک شو. زمونږ خو زمونږ فوجي اهلکار یا پولیس والا چې کوم دی هغوی خو هر قسمه تھریټ چې کوم دی هغه ریپلس کړي، خو ایٹ د کاسټ آف دیئر لایفز هغه قربانۍ ورکړي، هغه فائنل موږ چې الټیمیټ د هغوی چې کومه قربانۍ دي هغه افر کړي. خو د دې پکار دا ده چې موږ د دې څیزونو د مخکې نه یو تھریټ انالیسس زموږ سره وي، یو اسسمنټ زموږ سره وي چې یاره کم ځای نه تھریټ څومره کیدای شي. خو ما په خیال دا دی چې یاره هغه شی زموږ وسه پورې ماته نه ښکاري چې یاره زموږ پارلیمان یا زموږ ادارو په دغه لایټ باندې، بلکې موږ په یو دې خواب کې وو چې یاره موږ د دوی ملا ماته کړې ده، د دوی چې کوم دی اوس دغه ختم دی. خو یو طرف ته موږ د ټي ټي پي وګورو، بل طرف ته موږ د بلوچ انسرجنټس خاص توګه تېرو څو هفتو راسې دا واقعیات وګورو نو دا واقعي تشویشناک دي. دا زموږ نننی پروګرام ګرانو کتونکو، اجازت غواړو د الله په امان.